Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have studied about POS, means parts of speech. We have learned different definitions for parts of speech, and also we have studied who created parts of speech and English grammar, and then we have studied what is the main purpose of using parts of speech, or why do we study parts of speech and English grammar. We have studied their different purposes. In today's lecture, I'll talk to you and I'll teach about parts of speech categories. This is the second lecture of parts of speech. In this lecture, I will talk to you about the categories of parts of speech that generally it has two categories. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ د POS په هکله ویلی وو، یعنې parts of speech په هکله مو ویلی وو چې د پښتو معنی د کلام اجزاوي د کلام برخې ورته ویل کیږي. په دغه درس کې موږ زده کړي وو parts of speech مختلف تعریفات، همدارنګه parts of speech په انګلیسي ګرامر کې د لومړي ځل لپاره چا منځته راوړه، همدارنګه بیا مو ولوستل، زده مو کړه د parts of speech استعمال په خپل ورځني جملو کې د دې مقصد څه شی دی. راځو نن درس به زموږ بیا هم د parts of speech په هکله اوسي، د parts of speech یا د کلام اجزاو د طبقه بندیو په هکله باندې چې عمومي ډول سره د parts of speech د کلام اجزاو په څو ډولونو تقسیم شوي دي، په څو طبقه بندیو تقسیم شوي دي. So let's get started with parts of speech categories. Parts of speech categories شروع کوو، طبقه بندی شروع کوو. Parts of speech categories, generally it is divided into two categories. Parts of speech د کلام اجزاوي په عمومي ډول سره په دوه طبقه بندیو ویشل شوي دي چې لومړي ته open system یا open element ویل کیږي او دوهم ته closed system یا closed element ویل کیږي. موږ به زده کو چې د اوپن سیسټم یا د اوپن الیمنټ نه دلته مقصد مراد څه شی دی په پارټس آف سپیچ کې، همدارنګه د کلوز سیسټم یا د کلوز الیمنټ نه مقصد څه شی دی په ګرامر کې، او هر یو کوم ډولونه لري، په کوم مقصد دیتا مونږه اوپن الیمنټ یا اوپن سیسټم ورته وایي. Open system, open element. راځو دا عمومي په څو ډولونه لري موږ سره دا open system یا open element. It is divided into four types. Open system یا open element په څلور ډولونو باندې تقسیم شوی دی چې په هغې کې noun دی یعنی اسم دی، verb فعل دی، adjective صفت دی، adverb قید دی موږ سره. دا خو دی، خو اوس راځو تعریف وایو چې د دې تعریف د اوپن سیسټم یا د اوپن الیمنټ څنګه دی. وای is a system that accept changes, addition and deduction. Is a system that accepts changes, addition or deduction. وای دا موږ سره اوپن سیسټم یا خلاص اجزا دا موږ سره چې دی داسې یو سیسټم دی کوم چې زیاتوالی او کموالی قبلوي، یعنی کوم چې قبلوي تغییرات قبلولی شي دا اوپن سیسټم موږ سره. د تغییراتو نه مقصد څه شی دی دلته په اگزامپلز کې وایو، خو تغییرات مونږه په پارټس آف سپیچ یوازې څلور ډولونو کې راوړلی شو چې هغه څلور ډولونه د اوپن سیسټم خپله ډولونه دي دا موږ سره قسمونه دي
چې یو ته ویل کېږي ناون اسم، په دې کې موږ تغیرات راوړلی شو، په ورب فعل کې راوړلی شو، همدارنګه په اجکټیو کې راوړلی شو او بیا هم په اډورب کې راوړلی شو. څنګه؟ OS means open system. Example سیدا سیدھی. The first word is butation. Butation. Butation خپله آرایش کوونکي ته ویل کېږي. بیوټیشن موږ سره ناون دی. ګوره زه په همدغه لغات کې لږ تغیرات راوړم، دا زه تغیروم ورب ته. بیوټیفای. بیوټیفای. بیوټیفای مینس سنګارول. ما په همدغه لغات کې لږ څه تغیرات راوړي دي، د اسم نه دا ما تغییر کړی دی فعل حالت ته، همدغه ته اوپن سیسټم ویل کېږي. ما پکې وکولی شو چې زه په دغه لغات کې تغیرات راوړم، د تغیراتو له کبله دې ته اوپن سیسټم ویل کېږي. د اسم نه موږ دا تغییر کړ فعل حالت ته. اوس راځو د فعل نه موږ تغیروو اجکټیو حالت ته. بیوټیفول. Beautiful. Beautiful means خایسته. فنکشن یې اجکټیو دی، د فعل نه موږ تغییر کړ اجکټیو حالت ته. And last, beautifully. Beautifully is an adverb. دا موږ سره adverb دی چې ما هغه اجکټیو تغییر کړ adverb حالت ته مې تغییر کړ. نو هر هغه برخې کوم چې تغیرات قبلولی شي، تغیراتو نه مقصد دوه شیان دي، زیاتوالی کموالی، هغه ته اوپن سیسټم یا اوپن ایلیمنٹ د پارټس آف سپیچ ویل کېږي. په دې باندې خو مو سر خلاص شو. اوپن سیسټم مو وپېژنده، څلور طبقې مو ورته وپېژندلې، تعریف مو هم زده کړه، ایگزامپلس مو هم ولوستل. اوس راځو کلوز سیسټم ته، چې کلوز سیسټم یا د کلوز ایلیمنٹ نه مقصد څه شی دی، چې دا هم موږ سره څلور ډولونه لري، چې په هغه ډولونو کې پریپوزیشن شامل دی، کنجنکشن شامل دی، انټرجیکشن شامل دی او پروناون شامل دی. دې کې هم څلور ډولونه شامل دي په کلوز سیسټم کې یا کلوز ایلیمنٹ کې. د دې تعریف داسې دی، د کلوز سیسټم یا د کلوز ایلیمنٹ is a system that accept no changes, no addition, no deduction. دا موږ سره داسې یو سیسټم دی چې په دې کې موږ کوم تغیرات نشو راوړلی. د تغیراتو نه مقصد دلته بیا هم ایډیشن دی، نه پکې کوم زیاتوالی راوستلی شو او نه پکې کوم کموالی راوستلی شو. په دې کې موږ کوم تغیرات نشو راوستلی په کلوز سیسټم کې. چې د دغه کلوز سیسټم کې موږ خپله څلور طبقې لرو چې ما مخکې هم تاسو ته وویل، پریپوزیشن، کنجنکشن، انټرجیکشن، پروناون. پریپوزیشن مینس حرف اضافه، conjunction means حرف وصل، interjection means حرف ندا یا د ندایه توری، او pronoun means ضمیر. په دغه کې موږ نشو کولی چې د اوپن سیسټم په شانته تغیرات راوړو. Examples ته راځو. CS means closed system. Example: at, but, o, she. په دغه څلورو کې موږ تغیرات نشو راوستلی د اوپن سیسټم په شانته. نو د پارټس آف سپیچ ډولونه موږ سره اته دانې دي: noun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection, pronoun. چې دغه اته ډولونه بیا په دوه طبقو ویشل شوي دي، چې یو ته یې اوپن سیسټم ویل کېږي او بل ته یې کلوز سیسټم ویل کېږي. چې اوپن سیسټم هم څلور ډولونه لري او کلوز سیسټم هم موږ سره څلور ډولونه لري، چې تعریفونه هم ورته هم ولوستل. دا و زموږ د پارټس آف سپیچ دوهم درس. د پارټس آف سپیچ درس به زموږ بیا هم جاري اوسي، مختلف معلومات به اوسي، هره برخه به د دې راخلو، په هغې به بحث کوو. نو دا و زموږ د نن ورځې درس. ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې شېبې. خدای پامان.